راغستلی دی او دارنګ د احادیثو کتابونو راغستلی دي. تفسیر ابن کثیر کی 250 صفحه وړاندې جلد، تفسیر ابن جریر کی 108 صفحه او 2 جلد، تفسیر در منصور کی 203 صفحه او وړاندې جلد. باقی بے باپ کی زن خلق داسی چاری شک کی پراتی اسلام د شک لار بندی کړي. اسلام دا د یقین مذہب دے او دا د جزم او د یقین مذہب دے. اسلام د شک مذہب نہ دے. بے وجہ اسلام شک نہ قبلی اور اسلام کی د شک نہ پارا اس گنجائش نشتی. دا وجہ کتابوں کی راضی الیقین لا یزول بالشک کی د فقہ و مشہور مسئلہ فی اصیل یا زد ثابت سے جزمن نہ بیاد شک پر بنا باندھے اگے تنیش نشے ویلے اور زائل یعنی عورت نشے ویلے. دیو جنا کتابوں نے دا مسئلہ لکھی کہ او سری او 10 رکو اور اس تو بیا زان کسی شک پیدا شو کہ زما دا او 10 مات شوے نہیں نو دا او 10 جوڑی صاحب دے اگے باندھے منظور نے کوا شک باندھے اسلام کا مسر نہ مرتب کئی نہ زنی خلق ہری زور پزان پہ شک کی عرضی اور زان تا شک پیدا کئی نہ یو رز دروجی دا نہ مخ کی اگے تا شک من عرض ہوئی اور شکی روجہ ہوئی اور بیا پا آخر کم شک پیدا کئی نو دا در شکی عرضنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سے عرضی دا روجی ساتلون منع کری. اسلام کی دا شک گنجائش نشتا. بیا دے شکی روجہ کی دا نقصان دے کہ دے غاڑے تک ہوئی شکی دا حتی نلگی کہ دیشی چے بیگار گندے دا روجی ولش پئی بلی غاڑے تک بیا اختر پا دا شک باندے کئی او اگا اختر جزمی روجہ دا شک پا بنا باندی اوخری سر کے دا شک پا وجہ یو غیر رمضان دا سے ورز چند دا روجے ورز اگے دا روجے ورز کرا بیا چکلا ورز کو اختر طرف راشی اور اس دا میاش دا روجے کو شروع دا جزمن او یقیناً لیکن شک نشتا اس دا بیگال شپا وریز دا نپتہ نلگی کہ دا دا رمضان دیر شمدہ و کند شوال دا اختر دا میاشتی وڑم بیش پدا ندغل توز دی دا غزور شک پا بنا باندی سبال اختر کی نو پو دا شک پا وجہ باندی یو جزمی روجہ اخری بے وجہ اسلام دا شک دا ورزی دا روجہ نمانا کری. بے باپ کی گن احادیث راغلی دی اور علماء پر کتابوں کی ذکر کری دی. دا شیخ الاسلام ابن تیمیہ یو فتاوہ او دیرش جلدہ آئے کہ دا مسئلہ پا دویشتم جلد کی 209 تیائے مسئلہ او پا 15 جلد کی 98 صفحہ اور دارنگ یو سلو 20 صفحہ آنے کے راغلی. کنز العمال دا حدیث یو کتاب دے 12 جلدہ آئے کہ سلور سوا 50 صفحہ و تم جلد کی دا حدیث. فیض الباری دا شان و شاہ کشمیری دا بخاری و شرح دا پائے کی یو سل یو 50 صفحہ و درم جلد. اور انصاف دا یو کتاب دے دا فقی دا حنبلی فقی کتاب دے آئے کہ در سوا 68 صفحہ اور درم جلد. دارنگ محلہ دا ابن حزم دائے درشتم صفحہ وم جلد. المغنی دا ابن قدامہ واقعہ صفحہ درم جلد. اور المصنف دا حدیث یو کتاب دے دا عبد الرزاق دائے یوسل 55 صفحہ و سرورم جلد. دارنگ دا امام ابن تیمیہ القواعد النورانیہ یہ ورکی اند کتاب دے دا یوسل 14 صفحہ کی دا حدیث. دارنگ نورو دا حدیث کتابوں کی عمدۃ القاری دا بخاری شرح دا مرقات دا مشکات شرح دا عون المعبود فدرباری مسلم ابن ماجہ موطا مالک
مسند دارمی دارنگے او تاریخ بغداد خطیب بغدادی مستدرک حاکم بہرحال دا حدیث بے رضیات کتابوں نے کرا گئی دا حدیث لکہ بطور مثال عبد الرحمن ابن زید بن خطاب نے روایت دے کہ دا خطبہ اور کولا واضح کاؤ اب ورز چپائے کہ دخل کو شکو چدا نند روجے ورز دا او کرے ناغبے کہ خبردار انی جالست اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او سألتهم او انهم حدثوا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته او وانسكوا لها فإن غم عليكم فأتموا 30 يوما وإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وافطروا نلوتار دا حدیث دو سوائے اس پیتم صبحا کراوڑے اور سلورم جلد آئے دا تقریر کاؤ ندائے خلق توئے کہ گورے زرد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگر سر ناستم داغی نمات پوسونے کردی آغی مات دا حدیث بیان کردی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی کہ سومو لرؤیتی افطروا لرؤیتی دمیاشتی پجدو باندې با روزنی شي او دمیاشتی پجدو باندې با بیا افطار کوي او کوریز واخ کار نشوا نو بیا د تیر میاشتې 13 ورځې به پوره کوي باقی که دو تنه مسلمانان گواهان د وریز په ورځ هغې دا ګواهي وکړه چې موږ میاشت لیدلې ده نو بیا هغې باندې روزه هم کولی شي